رحیم السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ جوړ یاست او د صحت جامې به مو په تن وي. نن زموږ اول چې کوم رولز انسټالو ADDS Active Directory Domain Services. What is Active Directory Domain Services? موږ Active Directory Domain Services څه شی ته وایو؟ Active Directory Domain Service Active Directory is a centralized security database. دا موږ سره centralized security database دی which store user informations. موږ سره د user information store کوي. network controller موږ سره store کوي او داسې موږ سره OUs organizational unit دا موږ سره ټول store کوي. صحیح شو. اوس راځو موږ سره بالکل دا موږ سره اوس سټینډ الان کمپیوټر دی، سټینډ الان سرور دی ته سټینډ الان وایي. موږ سره سرور انسټال دی خو سټینډ الان سرور دی ته وایي ځکه موږ سره په دې کې کوم رولز یا سرور انسټال نه دی چې موږ دې ته سرور رولز یعنی DC ډومین کنټرولر وایي. موږ چې کله Active Directory انسټال کړه after Active Directory this is known as called موږ ورته ویلی شو ډومین کنټرولر یعنی سرور ورته وایي. نو راځو اوس ډومین سرور تاسو په یاد ولرئ. زموږ به سیناریو داسې چې کله تاسو څه وکئ زموږ سیناریو داسې ده. صحیح ده. زه به تاسو ته خپل سیناریو دا زموږ سیناریو ده. موږ چې کله تاسو په یاد ولرئ زموږ دا سیناریو ده. فرض که دا ما سره څه شی دی دا ما سره یو سویچ دی. صحیح ده. مونږ سره یو نیټورک دی، نیټورک مونږ جوړ کړی دی. دا ما سره سویچ دی او دا ما سره چې کوم دی دا مونږ سره سرور دی. څه شو په دې سرور باندې 2000 سرور 2019 چې کوم انسټال دی. صحیح ده. دا سرور 2019 انسټال دی. زموږ IP به چې کوم وي 192.168.10.100 دا زموږ سرور IP به وي. او دلته موږ سره څه شی دی PC1 دی. دا موږ سره PC2 ده او دا موږ سره سویچ سره کنیکټ دی. دا موږ سره PC3 دی. دا موږ سره PC3 دی. دا موږ سره PC2 دی PC2 او دا موږ سره PC1 دی. په دې باندې Windows 7 انسټال ده. دې باندې Windows 8 انسټال ده. مختلف اپریټینګ سیسټم انسټال دي. دا به موږ څنګه د دې موږ به څنګه ممبر کوو یعنی د ډومین کنټرولر موږ به څنګه ممبر کوو چې دا موږ سره ایز ا کلاینټ سي. څه شي ایز ا کلاینټ سي یعنی موږ سره سرور چې کوم دی دې ته سرویسز پرووایډ کوي. څه پرووایډ کوي؟ سرویسز پرووایډ کوي. نو دا به موږ ټول په دې باندې زده کوو. خو زموږ اول ټاسک چې کوم دی اول اساینمنټ چې کوم دی زموږ دا دی چې موږ به څه کوو Active Directory and Domain Services انسټالو. نو راځو موږ Active Directory Domain Services انسټالو. بیا د هغې نه وروسته موږ د ډومین ممبر یو کلاینټ یو یوزر یا یو PC موږ د ډومین ممبر څنګه جوړو. نو راځو انسټالیشن ته. صحیح ده. رالو اوس مونږ Active Directory Domain Services انسټالو. یو رولز دی دا دی ما سره. اول به تاسو Active Directory Domain Services نه مخکې به تاسو به څه وکړئ د خپل د سیسټم چې کوم هغه بنیادي رولز او بنیادي چې کوم شیان دی هغه باید صحیح کړئ. یعنی خپل PC مینینګ فول نیم ورکړئ. را به شي دې ته سرور منیجر ته چې کله رالی بیا به دلته یو کنفیګر دس لوکل سرور دی او که نه دې ته راشي لوکل سرور ته راشي دواړو نه راتلی شي دواړو ځای نه راتلی شي. نو دلته به دلته نوم به ورکړئ
نوم به یو مینینګفول نوم ورکې. چینج ته به راشې دلته به کمپیوټر ته نیم ورکې. نوم څه ورکې؟ فرض که زه ورکومه چې څه نوم ورکومه DC ډومین کنټرولر. دلته به راشې دا به اوکې کې. صحیح شو. دا ما سره څه کېږي؟ دا ریسټارټېږي. زه به دا بیا به راشې وینډوز ډیفینډر فایروال دا باید آف کې. صحیح ده. وینډوز فایروال دا مونږ سره څه شو؟ دا باید زه آف کم. سوري آف. دا معاف کم. دا به زه څه کم؟ دا به آف کم. ما څه وکړه؟ وینډوز فایروال مې آف کړ. دلته به راشئ یو ریفریش پکې. ما سره وینډوز فایروال ما آف کو. اوس ریموټ مینجمنټ دا څه کومه؟ دا انیبل. که دا انیبل کې ریموټ مینجمنټ اخلي هم صحیح ده. بل موږ سره څه شی دی؟ NIC ټیمینګ دی. ریموټ ډیسکټاپ څه وکړي؟ ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن یې واخلي. دا ډیسیبل دی. دا باید څه وکړي؟ ته انیبل یې کې. allow user to connection. صحیح ده. دا موږ سره بیسک فایروال هغه بیسک چې کوم هغه بیسک سیسټم چې کوم هغه شیان دي موږ یې انسټالو لاست انسټال اپډیټ زون دا نه ورکه. دا موږ سره ټول هغه بیسک هغه شیان چې موږ باید موږ دا ټول څه وکړو؟ دا صحیح کو. ټایم زون دی موږ سره ټایم زون موږ سره څه وکړو؟ هغه موږ پراپر ان ویل طریقې سره دا وکړو. صحیح ده. نو راځو موږ خپل موضوع ته رابشي. ګوره د دوه لارې ته کولی شي چې ته څه وکړې؟ یو رولز انسټال کې یا منیج له لارې اډ رولز اینډ فیچر سره راشه په دې باندې کلیک کړه او یا دلته به راشي اډ رولز اینډ فیچر سره به راشي. صحیح ده. دواړه لارې کولی شي. زه راځم منیج له لارې اډ رولز اینډ فیچرز را به شي. دلته به هغه تا ته وایي چې بیفور یو بیګن هغه تا ته ټول هغه طریقه ښیي. نو زه ورته دا نیکسټ کوم چې مخکې ما سره دلته دوه اپشنه دي. یو رول بیز ار فیچر بیز انسټالیشن دی، یو ریموټ ډیسکټاپ سروسز انسټالیشن. مونږ اوس ټول موضوع چې کومه ده رول بیز انسټالیشن دی. ریموټ ډیسکټاپ سروسز انسټالیشن به دې نه وروسته کوو انشاءالله. اوس راځو اول دا رول بیز انسټالیشن کوو. نو نیکسټ کلیک آن نیکسټ. دلته به راشي. بل موږ سره خبره ده چې زه باید آی پی ورکم. کوم آی پی ورکم؟ را به شي دلته اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته. زمونږ آی پی څه وه؟ مونږ سیناریو داسې جوړه کړې چې زمونږ آی پی 192.168.10.100 زمونږ آی پی باید دي. را به شي پراپرټیز ته او دلته به راشي چېرته آی پی اوس زمونږ څه شی ده؟ باید مونږ سټیټک آی پی ورکو. زما آی پی څه ده؟ 192.168.10.100 دا زما څه شی ده؟ دا زما DC ډومین کنټرولر آی پی ده. نو دا به سمپلی څه به کې؟ دا به اوکې کې. اوکې. نو ما سره آی پی ما اساین کړه دې ته. بل بیا به راشي دلته به څه وکې؟ زه چې په همدغه پی سي باندې صحیح ده DC باندې صحیح ده په همدغه پی سي باندې که یو بل تا سره بل یو پی سي هغې آی پي راواخله په نیټورک تا سره کنیکټ دي ته په هغه هم کولی شي چې انسټال کړې دا رولز. خو دې باندې به څه وکړم؟ نیکسټ. اوس ګوره اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز دا به ورته چک آن کې. دا ما سره هغه فیچرز ښیي. کوم فیچرز چې ما سره دا مخکې نه مخکې دا دې ته ضرورت لري. زرټن ایډ فیچرز به ستا خپله خوښه ده ته ورته ایډ کړه. ما ورته څه وکړه؟ نیکسټ کړه. کلیک آن نیکسټ. ما ته دا مخې ډسکرپشن دا سلیکټ آن ون هغه فیچرز یې مونږ ته ښیي. صحیح. نو دې باندې به نیکسټ کې ګوره دا به بیا نیکسټ کې. زه ورته وایم ګوره ټو انسټال د فالوینګ رولز
rules services are featured on selected server. Click install. دا ورته چې دا ما سره چې ریسټارټ ضرورت نو باید ریسټارټ یې after installation. نو دا زه په انسټال باندې مې کلیک کوم ما سره دا کوم رولز دی دا ما سره انسټالیږي Active Directory Domain Services. زه به دا ریکارډینګ لږ فاست موږ سره انسټال شو دا به سمپلی څه کې کلوز باندې به کلیک کې اوس به چېرته راشي ګوره دا موږ سره دا کم نوټیفیکیشن انګل دی دا دې ته به راشي دا اوس موږ سره انسټال نه دی موږ به دا اوس پروموټ کوو را به شي د انګل نوټیفیکیشن باندې به کلیک کې ګوره دلته به راشي پروموټ دس سرور ټو ایز اډمن کنټرولر په دې باندې به کلیک کې اوس دلته موږ سره ښیي وای سلیکټ د ډپلایمنټ اپریشن درې اپشن دي موږ سره دلته ایډ ا ډومین کنټرولر ټو ان ایگزیسټینګ ډومین بل اپشن د ګوره موږ سره اډیشنل ډومین چې موږ کله وای بیا به دا موضوع موږ ټچ کوو سمه ده بل موږ سره ایډ ا نیو ډومین ټو ان ایگزیسټینګ فارسټ یو نوې ډومین په ایگزیسټینګ فارسټ باندې موږ ان شاء الله په دې باندې به موږ غږیږو ځکه چې ما سره بالکل ډومین ایز ا نیو ډومین فارسټ دی نو دې باندې به کلیک کړئ دریم اپشن باندې ایډ ا نیو فارسټ باندې دلته روټ دلته به څه وایي درته سپیسیفای د ډومین انفارمیشن فار دیس اپریشن روټ د ډومین نیم ډومین نیم څه ورکړه زه د ډومین نیم ورکوم un.local یونیورسټي اف ننګرهار ډاټ لوکل ما ورکو تاسو چاري یو نوم ورکوئ نو دې باندې بس سمپلی نیکسټ باندې کلیک کې صحیح ده اوس دلته موږ سره څه شی دی یو اف اف ال دی او یو ډي اف ال دی فنکشن فارسټ فنکشن لیول دی او یو ډومین فنکشن لیول دی دې باندې به مو ان شاء الله وروسته غږیږو مونږ چې دې مطلب څه دی خو خیر تاسو ته اوس لږ زه ټچ کوم فارسټ فنکشن لیول دی ته وایي چې کله تاسو دا دغه کوئ اپګریډیشن کوئ یا فارسټ لیول هغه فنکشن تاسو ته هغه ښیي چې د کوم یو فنکشن ته غواړئ که تا سره دا مثال خبره ته اپګریډیشن کې اپګریډیشن کې نو اپګریډیشن بیا تا ته دلته دا مهم دی دا که 2016 اړه د 2019 یا 2019 یا 2016 لور ته نه راځي اپ ورته تللی شو خو لور ته نه راشي دلته موږ سره فنکشن لیول څه شی دی موږ سره 2016 دی نو موږ سره فارسټ ډومین فنکشن لیول دا موږ سره 2016 دی نو مطلب دا دی چې موږ اپګریډیشن کولی شو هېڅ مته د 2016 هم هغه موږ سره ډومین فنکشن لیول په دې کې کار کوي هېڅ مشکل نشته او دا موږ سره هم څه شی دی 2016 هغه فنکشن لیول ټول موږ سره 2016 دی بل موږ سره او سپیسیفای ډومین کنټرولر کیپیبلیټیز موږ سره ښیي ډومین نیم سیسټم کله چې ته اکټیو ډایرکټ انسټالې نو موږ سره دا بای ډیفالت دا ډومین نیم سیسټم چې کوم دی ډي ان اس سرور چې کوم دی دا موږ سره انسټالېږي که دا خیر دی که ورته ان کې او بل موږ سره دویم اپشن چې کوم دی کیټلاګ ګلوبل کیټلاګ جي سي دا ګلوبل کیټلاګ موږ چې کله ایډیشنل ډومین وکړو دا چیک به موږ سره ان کېږي هلته ځکه موږ سره هغه چې کوم کیټلاګ هغه کوم ته دا چاته اختیارات کوم یو ته ډیر ورکې نو دا موږ سره هغه سپیسیفای هغه تقسیم ښیي موږ سره صحیح شو او بل موږ سره دا دریم نمبر لاس اپشن چې کوم دی دا موږ سره دا ولې ګرې آوټ دی موږ سره دا ځکه ګرې آوټ دی چې کله موږ ریډ اونلی ډومین کنټرولر وایو انشاءالله په هغې باندې به غږېږو بل دلته موږ سره د ټایپ د ډایرکټري سروسز روټ موډ دی ډي اس آر ایم چې په کوم پاسورډ دی دا موږ سره چې کوم ریسټوریشن کوو یا بیک اپ اخلو نو موږ سره دا بیا په کار راځي نو دلته پاسورډ ورکړه څه شی ورکړې چې تا ته بیا یاد دی آینده کې فیوچر کې تا سره څه شی یاد دی صحیح ده ته دا لږ چینج کړه پاسورډ ورته چینج کړه صحیح شو ما پاسورډ چینج کو دا باندې به نیکسټ باندې به کلیک کې کریټ ډي ان اس ډیلیګیشن که دا چک ورته ان کې هم ان که هېڅ خبره نشته او دې باندې نیکسټ کلیک که موږ سره بل
نت بایوس ډومین نیم دی. نت بایوس ډومین نیم څه ته وایي؟ موږ سره ګوره تاسو په یاد ولرئ تاسو به ډاټ خامخا ورکوئ، ډومین نیم ته به ډاټ خامخا ورکوئ. خو دلته موږ سره نت بایوس ډومین نیم چې کوم دی دا د ډاټ نه چې کوم دی خو کوم ورډز یې هغه صرف راخلي، ډاټ نه چې کوم رائټ سایډ ته ورډز یې هغه موږ سره نه راخي، یعنی مثال ډاټ لوکل دی یا ډاټ کام دی دا موږ سره نه راخي، دلته صرف نت بایوس ډومین نیم راخلي. نو یو ان یونیورسټي اف ننګرهار ما ورکړی، نو دا زه څه کوم؟ نیکسټ کوم. موږ سره دا ویریفای کوي، نت بایوس نیم ویریفای کوي. دلته موږ سره درې آپشنز دي. ډیټابیس فولډر دی، ګوره دا سی ډرایو کې NTDS جوړیږي په سی ډرایو کې، که تاسو دا ورته ډایرکټلی چینج کولی هم سي. بل موږ سره لاګس فایل دی، لاګس فایل فولډر هم جوړیږي NTDS کې په سی ډرایو کې. سیس والیوم فولډر دا موږ سره څه شي؟ دا موږ سره هغه ډیټابیس فولډر موږ سره جوړیږي کوم ځای کې، ډیټابیس موږ سره کوم ځای کې سٹور کیږي، دا موږ سره هغه ډایرکټلی ښیي. تاسو دا ورته ډایرکټلی چینج کولی هم سي، هیڅ مشکل نشته. نو دې بلې صرف زه چې دا صحیح دی موږ سره نیکسټ باندې کلیک کوم. څه شو؟ دا موږ سره هغه ریویو یور سلیکشن ښیي، زه ورته وایم چې صحیح دی نیکسټ کا. اوس موږ سره فری ریکوزیټ چک کوي، موږ سره one or more free requisite failed, please fix this issue and click rerun free requisite checks. موږ سره دا free requisite چک کوي، موږ سره ګوره دا موږ سره issues ښیي، زه ورته وایم چې show more کا. one or more free requisite failed, please fix these issues and click return free requisite checks. زه به دا څه کوم؟ دلته موږ سره ریرن فری ریکوزیټ به زه چک کوم. دا به تاسو ما سره کوم ځای کې وه؟ ایشو ما سره دلته وه، صحیح ده. ما ځکه ټربل شوټینګ کوو، هغه ایشو ما سره چېرته وه؟ را به شي نیټورک اډاپټر ته، صحیح ده. دلته ما څه وکړه؟ صرف هغه DNS کې مې هغه IP ورکړه، ګوره DNS سرور کې مې دغه IP ورکړه. نو ما سره دغه ایشو سالف شه. نو ما ځکه نه کوله چې تاسو به بیا د موږ سره ویډیو لینک ډېرېږي. نو را بغلې دلته څه شی شو؟ دا ما سره ګوره پری ریکوزیټ آل پری ریکوزیټ چیکس پاس سکسیسفولي. نو دا زه څه کوم؟ سمپلی انسټال باندې کلیک کوم. ګوره ما سره به انسټالیشن ان پروګرس کې سي. زه به دا راشم د ریکارډینګ به لږ پاس کم، سره انسټال شو. اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز ما سره شو، ما سره ریسټارټ دلته غواړي. نو انشاءالله نور ویډیو لینک را سره زیاتیږي، ویډیو وګورئ، لایک او کمنټ ضرور ورکړئ. انشاءالله سبا به په دې کې فردر غږیږو. او چا چې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو ته لایک او کمنټ ورکړئ، نور دوستان سره هم شریک کړئ. نور په الله سپارم، تل دې وي افغانستان.